بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زم ساسرور ستاسو ملګری طاهر خان. دا ټیم زو موجود یم بډخیلا خوړ شهید مسجد سره. زو موجود یم د خپل خوګرور فضل سبحان صاحب دلی پکور کې. زوم د پښتنو اکثر د کور د عزت نه د کور د غول چاته خدا دا ډیر غړ ګران کاری. خدا غریبی د سیس دی دا مجبوری او د سیس دی چې انسان هر سیس ته مجبور شي. زو راغلی مده کور ته د ډیر مودې نه ماته وینا کیدله ځکه چې دا بیماری دونه عام ده خاص کر زموږ په دې علاقه کې دونه عام ده چې هر دریم کس څلورم کس د دې بیماری ښکار دی. زموږ سره د دې علاج نشته دی. موږ له چل نه راځي دا ملګري اکثر موږ یو ځای کینو چې دې به حل سره وځي. موږ یو ویډیو یو کس ته کولی شو یو کور ته کولی شو هر کور ته رسېدی نه شو. ګورنمنټ دا ذمہ جوړیږي چې د دې کم کډنی دا مریضان دي د ګردو دا د دو خپل اکشن واخلي او دوی علاج وکړي. خو خیر اوس راغلی یم د کور ته پس د زبان سره د کور ته قصه به تنو پس د زبان سره وګ چې ژوندۍ څنګه تیریږي د کار سکے او د خوراکي د ژوند څنګه روان دي قصه به پس د زبان سره وګ چې پس د زبان سره دا زما کور ولا د شوګر د لاس دوانه ګردې پیل شوې دي پاتته کې ول دوه پیری ډېر لاس کو او زه د چینو رنگونو کار کوم بل کې بزو سونه پیدا کوم زه د قسم کوم کلمه دي بچول نن ما غولې راوړي زما سره دونه پیسې نه چې ما په دوله غولې راوړي نو ځنه ټماټر ټوټه کوله پاګې پوری ټوټه خوړله او په جمعتون کې ولا کله چاندې کوم کله په بازار کې کوم څوک لس روپیا را کې څوک اکثر مورټي یو وزوان جان یو تو سوال کینو یار زه ما باندې د مجبورۍ د وزو د مجبورۍ د لاسه بدې شي په سیرا ودی ما دا کم کار تاسو کوی تاسو دا غي دیاري سونه ملاوي کې دوه 1500 شپکسو وسو سو 800 ورکی په پای کې زه خپل کور نشم غږ نه ته سری علاج وسو کوم دا دې علاج څنګه روان دي تاسو میاش کې دې لړای علاج سیس کوی سونه وخت کې دوه بیر ډیر علاج سیس کو لکه چې اب کم خرچ به راځي نو دا 1500 روپے په اته کې خرچ دې صحیح علاج ولا کې روپے 1000 1300 روپے په اته کې نو ډېر زیات به وسو ورته وسو مو ته نشته دار اتم بیمار دن بابا را تم د سلو کال په عمر کې پروت دی غره تم بیمار دی بس خپل شو مې خو پای دا د خزي خدمت کوم او کله پلار خدمت کوم دا وړه بچیم دی مې سي جوړو او ډېر زیات مجبور شو حالات هم ډېر زیات خراب دي او بے وسه شو کله څوک د چا د کور عزت چي دا ډېر ګران خبره ده چې وسړی عرب راشي او تور سری ناس یو غل ویډیو غانی کوي دا ډېر د غټ مده مجبور دی باندې پز زبان سه په زړه خبره کوم چې ما ته ځان بالکل خنا خرج زرا غلی ما په دې کور کې دا د څه دلګه زما خپل خور چی دا زما خپل رورې خو بل حل نشته دی سیس دغه چې ګورنمنت زمونږ او ته دی دا سیس هسپتال نشته دی کله ګورنمنت د وزیرانو څوک بیمار شي نو سیده لندن ته امریکا ته وځو که زما غریب بیمار شي دا پایلون راغی سودا غټ زګی سدی چې جمعه تلار شي خلکو تخپل جولې ونسی دا غټ زګی دغه چې هغه چاندو شي چاندګي سي 15 روپۍ 10 روپۍ دا دو د ورځې د 1500 روپۍ دا او د هفته د ډایلاسیس پیسې دونه 17000 روپۍ زی سوچګه چې په دې کور کې دوه بچی دي په دې کور کې دوه خرچه ده په دې کور کې بيماري ده دا به څنګه سره سره دا وړه بچی راته ضرور نه پاتې شي دي دوه کاندي یو جې یو الک دې بوج نه کړي دي دا ریمر دې مورې بل خوان کړي په خور کې هغه اطمینان نه تم پاتې دي اطمینان وسره هم دي خدا زو نه اورګنایزیشن ولې ته پرېدم دا نه زو حکومت ته پرېدم دا پایلونه زه خپل پښتنو ته پرېدم کوم چې زمونږ پښتانه دي که په وطن کې دی او کنه دی وطن نه بهر دی او لږ وسوم کیږي زمونږ د فضل سبحان صاحب سره ور دیږي اخورکۍ که تاسو سوال غواړئ د پښتنو ته د خپل مدد د خورکۍ سترګو د ټیم مخ کې را روان دي هغه جاړي فریاد کوي ډېر د سخت مقام دی الله تعالی دې دی وخت نه هر څه ساتي دا وخت همیشه زه خپل ویډیوز کوم چې په هر چا باندې رات دي په ما باندې رات لې شي په تاسو باندې رات لې شي هغه چا لږ وس د سکیږي زمږ د خور د پاره او کوم بابا چې دی دا غو سر تاسو امدادو کوي او دوه تخپل نمبر وي سبحان سي تاسو کنه موبایل نمبر وته وي جی زما نمبر 0345 41 55 500 زما نمبر دی بیا وي 0345 41 55 500 کورګه تاسو سوای د پښتنو ته کم د وسه وندان دي دا غونه سپیل کوي ما د علاج دي چې وښینه د بغو یو بيماري نه د بلډ پريشر لې شوګر دي ګور دي پېچ وي رڼا بيماري دا علاج ډیر زیات ګران دی دتا شپې په 3 بجې باندې موږ وزو د سړک په غاړه ولاړو چې ګاډي راشي موږ ورته جو د خطر نه مخبو نشه له ګډه یې ودی زینې په موټر سایکل یا رشکه یا په سکو باسي
واړه دی را سره خپل بچی می دی ساز مطالبه صرف دار چې زما علاج وکړی شي ما علاج وشي زما را بچی دی هیڅ سترم نشته خدای ما سره ده تاسو سره نو هیڅ سترم نشته خورکه مونږ ته دعا کو الله دې روغ صحت درک د خیر سره او تاسو کیس مونږ پښتنو ته پرې خو ان شاء الله او د پس د سبان سیب نمبر دی دا غسر به ضرور رابطه کړئ الله تاسو له روغ صحت درکړي او الله تعالی دې مرض نه دې بیماران تاسو خلاص کړي دو تاسو دې دیم شه په دې کور کې د 100 سالو پورې دا بابا هم دی زم پس له سبحان روح جگم دی غبل غلی وای زتا کاغه دی خورکای ته ګوري چې دی خورکای د علاج د پر منډوي دا دی بابا سره ور دی کم یتیمانان وړو ته ضرور نه پیسې دا غې سره ور دی د کورې دا حالات دی دا بابا م تاسو لیدو د سکرین ته راوړو مقصد زما صرف او صرف دا دی چې تاسو دو سره دو خپل نمبر باندې رابطه وکي مونږ د الله تعالی د رضا د پر راغلیو چې تاسو سونه هم وس کیږي نو په زما سره دا نمبر ته پیر بیا وځي تاسو سره بدر باندې رابطه وکي نو ما نمبر 0345 Ictalis pentis pansausentis. 0345 Ictalis pentis Ictalis pentis pansausentis. Pansausentis de video bandi bata patam zo chalom da number de pade man sa so rabito ke so na hum da was nakigi zamun de road sara war de gai zaga da waq pa har cha bandi rat li shi de insaniyat khidmat te sirf aw sirf khalis da Allah raza par ajis ib da bimare de wujina da gana khabari nakhi ji aw de da taklif yo muqam de yakin ke jumu ko ta bakhwala katim na shu الله تعالی دې دوه سو وبوکی او موږ وساسو د مدد په انتظار باندې به یو او په دې امید سره د نجات غواړم ان شاء الله چې 10 بار ورځې پس دې کور ته دوباره راځو او فضل سبحان سه په خوله باندې خندای زموږ د خوراکې په دې خوله باندې خندای ساسو د ټولو د مدد په انتظار باندې به خپل طاهر خان رو الله صلی الله علیه و سلم ورکه اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته